أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. سورة مريم 48 نمبر آیات. په دې 48 نمبر آیات کې د ابراهیم علیه السلام د واقعي اخیرنۍ خلاصه ذکر کیږي. واقع حاصل داری د زګن کې چې کله پلاری خبره وانه اورېدله او ته ویل زما د علاقې نه بهر شزه وحجرني ملیه ما پرېږده وه ډېره زمانه چې بلې طرف رانه شي. او ابراهیم علیه السلام ته اندازه ولګېدله چې زما د پلار په تابعدارۍ کې دا قوم هم زما نه اوري. نو ابراهیم علیه السلام د پلار خبره عملي کول چې دا زګنې پرېږده وه، او دویمه دا اندازه ولګوله چې په دې زګن کې اوس ژوند تېرول هم فایدهمند نه دي، ځکه چې خلک بې خبره نه اوري نو څه کوي دې زګن کې بل دا ځای پرېښودل پکار دي. او درېیمه دا ده چې که په دین باندې عمل کوم نو دې خلکو سره بیا ټسل راځي، له انجاره مزاحمت راځي، او بالحال مزاحمت نه دی پکار. نو ابراهیم علیه السلام مناسب وګڼله چې دا علاقه پرېږدي بل چېرته لاړ شي، لیکن علاقه پرېښودل خپل خپلوان هر څه پرېښودل یوازې سر روانېدل ډېر ګران کار دی. نو په دې ځای کې ابراهیم علیه السلام د الله تعالی نه دعا وغوښتله چې الله پاک یو مضبوط وفادار ملګري راته پیدا کړي چې هغه زما د اسلامي تحریک او اسلامي انقلاب مخکې بوځي. نو الله تعالی وایي د ابراهیم علیه السلام احوال ذکر کوي چې واعتزلکم وما تدعون من دون الله، چې زه پرېږدم تاسو، پلار ته یې ویل تاسو او ستاسو قوم چې کوم دی دا به پرېږدم. واعتزلکم جدا کېږم یا پرېږدم دواړه یو شی دی. وما او هغه سم پرېږدم تدعون چې تاسې رابلئ من دون الله د الله نه بغیر، تاسو چې کوم بوتان د خدایان وایي دغه بوتان هم پرېږدم جدا کېږم ته فلحال، او تاسې هم پرېږدم. وادعو ربي او زه به دعاګانې غواړم د خپل رب نه. د ادعو چې کوم دی نو ځینې علما په معنا د عبادت سره اخیستی دی چې اعبدو زه به بندګي کوم ربي د خپل رب، او ځینې علما لیکلي دي چې نه ادعو په معنا د دعا سره دی، خپله معنا باندې دی. نو بیا یې معنا دا ده چې وادعو زه به دعاګانې غواړم ربي د خپل رب نه. عسى الا اكون بدعاء ربي شقيا، نږدې ده چې زه نشم په سبب د دعا خپل باندې ربي بدعاء ربي بدعاګانو د خپل رب نه شقيا محرومه. اقا دیم ځکن کې هم دغه دعا ټکه چې کوم دی دغه اختلاف پکې شته، احتمالات پکې دي چې دعا نه مراد سوال کول دي که نه عبادت کول دي. که اولنۍ معنا هغه سره چې دعا په معنا د بندګۍ سره وي، بیا به داسې شي چې عسى الا اكون بدعاء ربي شقيا، نږدې ده چې زه نشم په عبادت د رب خپل باندې محروم. عام خلک چې څنګه د بتانو عبادت کوي بیا اخر کې محروم شي، هېڅ ته میلاو نه شي. نو زما حال داسې نه دی، زه د خپل رب عبادت کوم بندګي کوم، زه محرومه کېږم نه، ما ته به ټیک جنت میلاویږي، د الله رضا به میلاویږي، څه چې غواړم هغه به الله تعالی راکوي، ځکه د الله تعالی بندګي داسې ده. او دا مضمون هم صحیح دی. که دعا نه مراد سوال کول شي، دعا کول شي، نو بیا به همدغه بیا معنا راواخلي چې عسى الا اكون بدعاء ربي شقيا، نږدې ده چې زه نشم په دعاګانو د رب خپل باندې شقيا محرومه. یعنې که تاسو مې پرېښودلی د علاقه رانه پاتې شوله، وسایل اقتدار او حکومت لاړ پناه شو تېر شو، د علاقه پرېښودلې یوازې یم، نو د رب نه دعاګانې کوم چې څوک به راته پیدا کړي، ملګري به راته پیدا کړي، او د خپل رب د دعاګانو په وجه باندې زه محرومه کېږم نه، یوازې به نه پاتې کېږم. دا مطلب یې شو. د مارب القرآن رایې دا دی چې دا دویم قول چې کوم دی چې دعا په معنا د دعا سره واخیستی شي، دا قول راجح معلومیږي، دا احتمال زیات قوي معلومیږي، ځکه چې وروستني الفاظ هغې تایید کوي. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله، هر کله چې جدا شو دغه خلکو نه، وما او د هغه څه نه یعبدون چې د خلکو یې بندګي کوله من دون الله د الله نه بغیر، بوتان ته نه مراد دي. وحمنا له اسحاق، نو موږ ورکړو دته اسحاق علیه السلام چې دی زوی دی، ویعقوب او یعقوب علیه السلام چې دی نوسی دی د اسحاق علیه السلام زوی کېږي. وکلا جعلنا نبي، او دا ټول موږ وګرځول پیغمبران. نو دا وروستني آیات نه معلومیږي دا چې د ابراهیم علیه السلام دعا قبوله شوه. ابراهیم علیه السلام یوازې و او اسلامي تحریک او اسلامي انقلاب یې مخکې بوتو، غونډې علاقې نه مهاجر شو، وشړلی شو، جلا وطن شو،
ابراهیم علیه السلام خپل دعاګانو باندې اعتماد لاره چې زما دعاګانې به الله قبلې مال به څوک پیدا کوي نو بس دغه ځای نه لاړو دعا قبول شو الله تعالی ور اسحاق علیه السلام ورک او بیا اسحاق علیه السلام له دومره عمر ورک چې دغه زوی وشو یعقوب علیه السلام پیدا شو او بیا را دواړه پیغمبران هم کړو نو زوی او نسیا بیا پیغمبران د مخکینی ډېر ټپری نه چې کوم په عراق کې موجوده و هغه ډېر بزر حاجون د بهترو دغه مشرکان او د بت پرستانو خلکونه نو دې ورستاني آیات نه معلومیږي دا چې مخکینی جمله کې چې کوم د دعا ټکری د دعات نه مراد ووهبنا لهم امن ورک دغته من رحمت نخفل رحمت دې مراد هغه کمالات او خصيبتونه دي چې الله تعالی بدوی کې پیدا کړ ډیر کمالات او خصيبتونه الله تعالی ابراهیم علیه السلام له ور کړیو ډیر بیا د هغه زوی اسحاق علیه السلام له ور کړیو یعقوب علیه السلام له ور ډیر لوی کمالات علمي کمالات تقوا پویا په دین باندې استقامت دغه خصيبتونه چې موږ د الله تعالی رحمت او الله تعالی دوی له ور کړ وجعلنا لهم لسان صدق امن وګرځول دوی د پاره جبه د رښتیا او علیا اوچت د رښتیا او جبر وګرځول شو چې ټول عمر د الله تعالی په دین او توحید باندې تر کړه دي او د دې په جبه باندې ګډ وډ سره غلي نه دي واذکر فی الكتاب موسی او یاد کا په کتاب کې یعنی په قرآن کې موسی واقعه د موسی علیه السلام د دې ځکه نو اخله د 51 راونیس د 53 پورې د موسی علیه السلام حالات ذکر کیږي او دا ټول بزرګان لوی خلک دي نو اثر کې دا مضمون ثابتول چې د الله تعالی توحید او بندگی ټول نیکانو خلکو کړی دا او نیکان هم ځکه نیکان دي چې د الله تعالی بندگی کړی دا نو دا مضمون نه پکول چې لوی خلک چې کم دي پیغمبران هغه سره تصرفات او اختیارات ور سره دي کوم چې شرکی او شیطانی عقیده و نو دا غي نه پکېږي نو الله تعالی نبی عليه السلام ته وایي چې بیان کړوي تا په کتاب کې موسی واقعه د موسی عليه السلام انه یقینا دا کان و مخلصا خالص یا خاص شوه د الله تعالی د پاره وکانه رسول النبي او دا رسول او پیغمبر موسی علیہ السلام الله تعالی خپل د خپل دین او د خپل یادولو د پاره خاص کړي او انتخاب کړي دغه خاص کول مخلص هغه چاته ویل کیږي چې د هغه تمام خواري بهدت سوچ فکر د الله تعالی د دین او د الله تعالی د عبادت باندې او دنیا نه بیخي مستغنی شي دغه صفت چې کوم ده تقریبا په ټول پیغمبرانو کې د اولیاء کرامو بزرګانو کې هم لیکن د دې صفت خپل درجه ده کله ډیر اوچت شي کله درمیانه حتی راشي نو بل د پیغمبرانو کې ټولو کې دا درجه موجوده و لیکن بزر پیغمبرانو کې دا درجه ډیر زیاته بلنده و ونادیناه من आवाज وکړه من جانب الطور د طرف د تور ده تور کوه تور غارته نه مراد دي کم چې په شام کې دی او د مدین او د مصر په منځ کې واقع دی من جانب الطور الايمن طرف د کوه تور خی طرف نو دا چې کله موسی علیه السلام د مدین کوه تور ته روانو نو د موسی علیه السلام خی طرف ته کوه تور نو د خی طرف نه आवाज وشو وقربناه من نزدیک دلره نجیان د پاره د پټو رازونو نجیان بيد او پټ راز ته ویل کیږي موږ ځان ته رانږدې کو د ځینو د خبرو چې هغه د راز خبرې وي او پټي خبرې وي نو بس هغه ته لپاره موږ رانږدې کو ځان ته او هغه خبرې مرته ویلې او وهبنا له امن ورکدته من رحمتنا د خپل رحمتنا اخاه رور ده هغه هارون علیه السلام نبیان پیغمبر وهبنا حبا یو څه چاته ورکول ته ویل کیږي دې ځکه کې د موسی علیه السلام رور چې کوم هارون علیه السلام هغه ته وهبنا لفظ استعمال شو تفسیر مظهری وایي چې د هارون علیه السلام په هیبت الله باندې هم مشهور دی لقب د دې وجه دا وجه موسی علیه السلام سوال کړو چې زه یوازې يم زما جبه نه خري پیراون ډېر زورور بدمعاش سړی دی نو زه یو آزاد خبرې نشم کولای بل دغه خلک ډېر زورور دی نو که زما رور زما سره پیغمبر شي او زما سره لاړ شي نو دا به خوش الله تعالی د موسی علیه السلام سوال قبول کړ د دعا په وجه باندې هارون علیه السلام هم پیغمبر جوړ شو نو دغه د موسی علیه السلام مختصره واقعه واذکر فی الكتاب اسماعیل او یاد کې په دې کتاب کې واقعه د اسماعیل علیه السلام اسماعیل علیه السلام دا د ابراهیم علیه السلام زوی دی منځ کې د موسی علیه السلام قصه رااله او وړاندې د ابراهیم علیه السلام واقعه تیر شوې ده
نو مماز کې فاصله دې د پاره رااله دا جدا ذکر شو د دې وجه نه د ابراهیم اسماعیل علیه السلام شان او عظمت هغه امتیازي تور باندې شخصي بیانول مقصود نو بده وجه باندې جدا مستقل بیان سره راوړو د پلار د بیان سره په وس ذکر نشو او نه د خپل ورور د بیان سره په وس ذکر شي چې اسحاق علیه السلام انه کان یقینا داو صادق الوعد پر کون کې د وعده وکانه رسول النبي او داو رسول او پیغمبر وعده پر کول لا فرض عین دي هر څوک به پوره کوي او چې کله فرض عین دي نو پیغمبران به خامخا به باندې مکلف چې وعده پوره کوي نو وعده پوره کول صفت په ټول پیغمبرانو کې موجود لیکن اسماعیل علیه السلام چې کوم دی نو هغه د دې مساله کې به دې صفت کې یو خصوصي امتیاز حاصلو تفسیر مظهری ذکر کړی دی چې د وعده په داسې پابندو یو واقع یو حدیث په حواله سره چې یو ځای کې یو کس سره د وعده وشوله چې دې ځګل کې بدوانه میلاوي ملاقات وکړي او پورا یو کال پورې یو روایت مطابق یو میاش او یو روایت مطابق یو کال پورې اسماعیل علیه السلام په دغه ځای کې ناس انتظار کوي واکس را نه او د کوم ځای خودله وعده کړی واغه ځای کې وته ناس نو دومره لوی انتظار چا د وعده پابندۍ د خاطر نه دا واقع چې په وعده کې ډېر لوی امتیاز د جسور د وعده پابندۍ د نبی عليه السلام بارک هم روایت نقل کړي د یو کس سره وعده وشوله چې دې ځګن کې بدوانه میلاویږي او هغه ځګن کې ابراهیم نبی عليه السلام 3 ورځې ناس 3 شپې 3 ورځې انتظار وکاو چې کس را نه کوي نو اصل کې وعده پوره کول د ټول پیغمبرانو صفت لیکن زنه ته ودیږي یو قسم امتیاز حاصل لري وكان يأمر اهله بالصلاه والزکات او ودا چې حکم یې کا خپل اهل ته خپل ماتحت خلکو ته بالصلاه د منځ کول او زکات د زکات ورکول د دې دا مطلب نه دی چې کنه د دوه خبرو حکم به کوم چې منځ کوي یا زکات ورکوي بس خاموشي ونوره بلکې دا د دې دوه احکام خصوصیت سره به حکم کاوه چې د دې تاکید او د دې اهمیت په ډیر ځت بیاناو او د دې په خصوصیت سره بیانول اصل کې د پیغمبران د تمام احکام د بیانولو باندې مکلفي او دا بیانې ټولې بیانې او ټول دین احکام بیانې لیکن دا به خصوصیت سره ذکر شو چې بده باندې بده ډیر اهتمام کاوه او د دې تاکید به ډیر زیات کاوه دې ځکه کې سوال لږ هغه ده چې پیغمبران خو دعوت د لپاره دنیا ته راځي چې خلکو ته دین رسي او هر چا ته به رسي کوم ځکه د رسایي کېږي نو بده کې د اهل خصوصیت څنګه راغی چې خپل اهل ته به د مز خبره کوله او د زکات آیا نور خلکو ته به نه کوله او د ټول پیغمبرانو صفات ته هر چا ته دعوت رسي نو ماری په قرآن ذکر کړی دی چې بده کې یو باریک نقطې ته اشاره ده اشارتان هغه نقطه دا چې کوم کس دعوت چلای او اسلام او دین د واقعي منلای او قبول کړي په حقیقت کې اس رسمي او رواجي نه نو دی به خپل دعوت آغاز د خپل کور نه وکي کور خلک به دغه دین باندې به دغه شریعت باندې مکلف او مطمئن کی دا غینه بعد به د بهر دعوت چلای نو دغه طریقه باندې د هم دغه څه وکړه چې د خپل دعوت آغاز د کور نه وکړو او زیات اهمیت به کور کې ورکړو د دې لپاره چې کله د اسلامي تعلیماتو لپاره ماحول جوړ شي نو بیا دعوت مخکې ستانيږي او چې کله ماحول نه جوړ شوی نو په یو ګنده ماحول کې دعوت چلول صحه پورې بکار کې خو ډیر ناقص انداز باندې وای کار صحیح نه کوي سو پورې د ماحول جوړ فراهم شوی نه ماحول کې چې کوم اثر د بل شي کې نه وکانه عند ربه مرضیه او داود الله تعالی په نسبت باندې خبره په نسبت باندې غوړه شوی بنده د الله تعالی ډېر خو غوړه بنده واذکر فی الكتاب ادریس او یاد کا په دې کتاب کې واقعہ د ادریس علیه السلام ادریس علیه السلام کې د پیغمبرانو چې کوم ذکر روان دي کوم واقعہ ذکر کیږي نو بدې کې د دې د زمانه په اعتبار سره ترتیب لحاظ نه ساتل شوی چې کوم پیغمبر مخکې راغلی هغه مخکې ذکر شي چې کوم ورسته یا ورسته ذکر شي د زمانه ترتیب دلته کې نشته همدا قشان ذکر دي بدې وجه باندې چې تاریخونو دالي کړی د ادریس علیه السلام د آدم علیه السلام نو ورسته اولنې پیغمبر دی او دا ادریس علیه السلام د نوح علیه السلام نه زر کاله مخکې پیدا شوی دی نوح علیه السلام د زر کاله وروسته پیدا شوی دی ادریس علیه السلام چې کوم خصوصیات لرل په معاشره کې وای دا اولنې سړی د په قلم باندې لیکل د شروع کړل او داغه تعلیم به خلکو ته ورکاو قلم ایجاد په قلم باندې تعلیم د ادریس علیه السلام آغاز کړی دغه علاوه جامع ګندل او اغوستل د ادریس علیه السلام ایجاد
د دې نه مخکې به خلکو سرمنې استعمالولې څاروو سرمنې به استعمالول د ګنډلو قصه پکې نه وه د دغې نه وروسته علاوه ادریس علیه السلام اولنی سړی دی د اسلحې ایجاد یې وکړو اسلحه یې جوړه کړله په هغه زمانه کې دې نه مخکې خلکو اسلحه نه پېژانده او په دغه اسلحه باندې د اولنی سړی دی چې د بنو قاتل قبیلې سره یې جنګ وشو جهاد یې ورسره وکړو انه کان یقینا دا و صدیقا نبی رښتونی پیغمبر د صدیق معنی مخکې من کړي ده چې بغې کوم اقوال موږ ذکر کړي دا به تاسو یاد ساتئ ارزه کې به نشو ذکر کولی چې هغه موږ دا ویلو چې صدیق مشهور تعریفونه چې کوم تفسیر مظهری روح المعانی په حواله سره موږ نقل کړي وغه دا چې په ټول عمر کې دروغ نه ویلي او دا هغه د عقیده او وینا او عمل یو شان دي چې په عقیده کې دغه په عمل کې او دغه شان دي په خله باندې او د ټول پیغمبرانو صفات ورفعناه او موږ اوچت کړه دلته مکان عالیا مرتبه لوی دې مکان کې لکه ته کې باس ته د مکان خپل معنی سره مکان ځنې علماء خیال دا چې ګندا زیته وي چې الله تعالی یو چز زګین ته پورته کړو نو بیا به سمانه شي په دې کې به اسرائیلی روایت د کعب الاخبار په حواله سره اسرائیلی روایت په دې کې دا دي چې الله تعالی ادریس علیه السلام اسمان ته برخې جوړې او بیره کوز په دې باندې امام ابن کثیر رحمه الله په تفسیر کثیر کې ډېر بحث کړی دی او ابن کثیر لیکلی دی چې دغه روایت ټول چې کوم دی ضعیف او داسې روایت چې اعتماد پې نشي کېدی نو چې اعتماد پې نشي کېدی نو بیا یې څه معنی ده نو ځینې علماو رایې دا ده چې مکانن په معنی د مرتبې سره دی چې الله تعالی دی ادریس علیه السلام له لویه مرتبه ورکړې او لوی مقام یې ورکړی مکان په معنی د مرتبې سره راځي مقام سره راځي دا مشهور اصطلاح ده نو بیا په مرتبه مقام ته نه مراد شي تفسیر باندې قرآن لیکلی دی چې په دې ذکر کې په دې معنا باندې صراحت نشته چیرې مرتبه مراد ده که زیت مراد ده نو په دې وجه کې زیت مراد شي اسمان د خجول ته مراد شي مونږ نه تصدیق کولای شو ځکه چې په دې صحیح روایت نشته تردید هم نشو کولای کېدای چې په کمزور روایت سره ثابت دي خو الله تعالی خجول موږ څه پته ده او دغه شان د کې قرات به د مرتبه مراد شي داغه تردید هم نه کوو ځکه چې مرتبه الله ورکړي و او تصدیق هم نه کوو چې کدي ځکه کې دغه مراد دي کله چې دغه بیا معنا مراد چې الله اسمان ته خجولای نو دا احتمالات شو په دې کې څه د کافر کېدو د مسلمان کېدو یا د بل څه خبره پکې نه نشي راتللې بدغه خبره ده چې دا مکانن عالیا دوه احتمال لري چې دا مرتبه ده لوی مرتبه الله ورکړي و دته مراد ده او کنه الله اسمان ته خجولای دته مراد شي نو مرتبه خو بهشکه الله تعالی ورکړي و دغه خو بحث نشته دین خو انکار کې دی نشي لیکن سوال دا خبره دا ده چې د دې ځکه دغه مراد دا کنه دا مطلب او پاتې شو اسمان ته خجول نو هغه یو بحث دی چې الله تعالی خجول شي لیکن موږ د صحیح علم دشته په صحیح روایت سره متعدد راځي چې خطا له غو کنه ځکه چې کوم روایت دي نو هغه صحیح هغه سند قوی نه دی چې سند قوی نه نو هغه ضعیف نو چې ضعیف روایت ته نه وایي چې دا غلط نه بلکې کوم چې نقل کړي پاکستان مسلې اعتماد نه چې د برښتیا ویلي به دروغ به ویلي نو کله دروغجن سړی برښتیا خبرې کوي کله بیمار سړی خبره ته نه یادېږي چې خبره نیمه یاد کړي قوت زدي نو البته کې بسارت په کمزوري شي خبره بس صحیح ثابت شي نو دا احتمالات ضعیف دي نه وایي چې کني بالکل دا مسترد دی دروغ دی د باندې بقطع خبره نه کی رد کې به هغه ټیم کې چې کړه د قطعي روایت سره ټاس لاته نو بیا ضعیف رد کوا کار خبر ده چې قطعیات یقیني او دغه کمزوري دي چې کله د قطعیات سره ټاس نشته اسماني صریح احکام سره ټاس نشته دي نو ممکن ده چې صحیح ممکن ده چې غلط نه تصدیق کولای شو نه تردید کولای شو